Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. The great second Khoguma Shumano Assalamu Alaikum. The English class ki tasutamang unit 1 shuru ko tasut the book unit 1 abe tasut the hagi kam sawal na jawab na di ammang tayar kri damdar tapadi video ki kau tik da bachiya razi chi awal da di da sabak wayu da sabak mafhum wayu chi da sabak de shair wale de ke shamil kare de tik sho No, the book start ta ta surashi contents ta fehrist ta da gori bachi contents unit 1 de a tiny creature choti si makhluq tiny creature matlab choti si makhluq tik sho bachi no padi ki teen nature sab teen birds and animals main teen da di نظم سره بچی اخا دا تاسو زوی ما یونٹ 1 ا ٹائنی کریچر یا ساته کتا سو سوچو کی کور کی بهر روزی لگ کوټو نا بهر نظر واچوی نو تاسو تا با پرندې مخکاری الوزی با ماشی مچان گونګټ دا بم تاسو تخکار شي ساروی چیلې ګړی بیزی دا بم تاسو وینی پویګی کنا په دنیا کې به پانی به موینې خوځي کې به بلبله کې به موینې بټرفلای تیتلی شي ورته وي مچې به پکې وینې دي بوټو باندې وګرځي ګلونه به موینې نو تاسو به ډېر ډېر سیزونه وینې چې کله کور نه راوځي او نظر واچوي ټیک شو کنه یا سکول ته لاړ شي هلته دا هر څه موجود وي سکول کې ستاسو سکول کې به بوټي مي مچې به ګرځي ګلونه به مي هر قسمه دا ټول هر څه د کم ځای نه راځي بچیا دا ټول هر څه الله پاک پیدا کړی دي ټیک شو کنه او دویمه خبره The a tiny creature, ek choti si makhluq, ek choti si. Mata usta suel bachi da tol Allah pak peda kri di yaad sata. Sang chi manga padi khushale chi manga Allah insanan peda kri yu. Aw gora ke yo alak de ha halak koi chiz shukr de chiz halak peda ima. Aw ke jinai nu jinai wi shukr de chiz jinai peda ima. Da sida kana bachiya. No Allah pak makhluqat peda kri di da har sa Allah peda kri di. Aw har siz پدغه باندې خوشاله دي کومچ دې مچ وي زه خوشاله ما کما شه دې مچ ما شه وي زه بس شکر دې چې ما شه ما لکه څنګه چې انسانان وي میا څه ته بچیا ا ټاینی کریچر کې مونږ د دې خبرې مونږ ته دا نشانی راکړي او مونږ ته دا خبره ظاهري چې الله پاک ډیر واړه نه واړه مخلوق هم پیدا کړي د دین هم واړه مخلوق شته غټ مخلوق هم شته او دا ټول د دې دنیا د پاره دي او انسان د پاره را پیدا شوی دي او یو نظام الله روان کړی دی او دا نظام به ختميږي د قیامت پر ورځ باندې بدا هر څه کیږي ختميږي او دویمه خبره الله چې څوک څنګه پیدا کړی په هغه حالت کې هغه سین هغه سیز کما شه دې ک بوټې دې ک چیلې دې ک ګډه دې ک مچ دې ک انسان دې ک هر قسمه ساروی دې ک پرنده ده دا ټول په خپل ځان باندې خوشاله دي او دریمه خبره الله پاک چې کوم دې هر یو سیز خپل خسته شکل کې پیدا کړي دي پوښي بچیا نو په دې سبق کې د ټاینی کریچر کې منګه د الله یو بړای هم بیانو ټیک شو کنه د قدرت پکې ګورو قدرت مخلوقات د قدرت چې دا دنیا کې څه پیدا کړي دا موږ ته نشانی راکړي چې دې باندې تاسو غور او فکر وکړئ دا چرته راغلي دا چا پیدا کړي دي ټیک شو بچیا او راځي چې ورته وګورو Getting started मतलब शुरू हुआ चाह रहा है मतलब दादे स्टार्ट अखलूजान रेडी गई हा लुक एट द पिक्चर बिलो तस्वीर की तरफ देखे पिक्चर तस्वीर बिलो नीचे पिक्चर से तो ही बचिया तस्वीर आसिम या आसिम इज वेरी हैप्पी हैप्पी खुश आसिम वेडियर खुश थे टू सी कलरफुल फ्लावर्स To see دیکھتا ہے colorful رنگ برنگ مختلف رنگونا برنگ ٹھیک شو flowers پھول a bright shiny sun bright چمکدار shiny چمکدار bright روشن او shiny چمکدار صفا چمکدار نور a clear blue sky clear صاف blue نیلا sky آسمان and butterflies اور تتلیاں He is thanking Allah.
ادا الله شکر وباسي سبحانه وتعالى فار ال ديز ثينجز دي ټول سيزونو ګوري بچي د ماشوم د فطرت وي د سيزونو مخخي پرندیم خوخی بوټی موټی مخخی هر سیس سره دی لوبي کوي میګانو سم لوبي کوي کتا سو خیل کړي چیلو سرم لوبي کوي دی وړو دغه سرم لوبي کوي مثال پښو ګانو سم دا لوبي کوي نو د ماشوم مزاج وي بچي ښه نو الله دا سيزونه پیدا کړی دی ماشومان ته خوندونه اخلي لیټس ټاک آی بوله راځي چې وایو ډو یو سی ډیفرنٹ ثینګز اراوند یو تاسو د خپل ځان نه ګر چا پیره مختلف سيزونه یې نه دټ الله هاز میډ فار اس او دغه الله پاک پیدا کړی دی زمنګ د پاره نیم ا فیو اف دیم د سس نمونه والی ما تاسو ویل بټر فلای دی شیپ دی ګوټ دی او کاو دی کرو دی پیرټ دی ایګل دی دا پسې سی ها کاکروچ دی کروکوډایل دی ها فراګ دی پوښ کنه منګ منګ منګو دی منکی دی ها اپل دی دا ټول سيزونه الله پیدا کړی دی ډو یو ثینک الله تاسو د الله شکریا ادا کوئ ثینک شکریا فار آل اف هیز بلیسنګز د دې ټول رحمتونو یا د دې ټول نعمتونو نعمتې او ها او څنګه شکریا ادا کوي بچیا ها مونږ د الله شکریا ادا کوو بچیا تاسو ادا کوئ کنه منځونه کوئ ها تلاوت کوئ د الله شکریا ادا کنه او خلکو سره ښه کوئ دام د الله شکریا ادا ګوره څوک چا خلکو سره بد نه کوئ جنگونه نه کوئ نو دام د الله شکریا ادا کنه راځي چې د الله دا یو مخلوق ته شریر وړو کې دا هغه ته وي د بګ د بګ مطلب دا دی کټمل دا په انسیکس کې راځي دا بګ نه دی انسیکس حشراتو کې راځي ښه شپک پی او وزري وړي وړي مولخم پکې راځي کټمل مثال کټمل هم پکې راځي ها د لا واسپګم پکې راځي ها ماشه مش دا ټول پکې راځي خو بس د بګ دی وخت کټمل مان دا ته هر سم مراده خستې شي ښه پری ریډینګ پری مین پهله ریډینګ د ریډینګ سه پهله پړنا ریډینګ نمخ کې بدا مونږ تاسو ته وایو تاسو نه ته پوس کو چیرې تاسو سنه خبرې کنه سنه خبرې لوک ات د ګیون پکچر دی لاندینی تصویر ته وګورئ اینڈ ډیسکرایب د انسیکټ او دا انسیکټ پکې وګورئ دا څه شی دی پیژنې بچیا دی ته وی ګراس هوپر څه ورته وی ګراس هوپر مولخ ورته وی دا وګور دا انسیکټ دی شپږ خپې دی د انټینا دا غټ غټ خپې پکې دوه دی دا سر ور وړي دی وزري دی بګه کتلې اندې چرتا وات ډو یو انډرستانډ انډرستانډ تاسو پوی ہے کنا سمجھنا انڈرسٹینڈ سمجھنا بائی دا ٹائٹل آف دا پوئم تاثر دے ٹائٹل دا برا چکم ٹائٹل دے دا کم لقب دے دے سبق تاسو پدی بانی پوئے آو منگ پدی بانی پویو بچیا سنگ پویو اللہ دیر والا نا والا مخلوق پیدا کری دی آو اگی کے دا بگ ہم شامل دے پوشوی کنا او دغه بګ چې کوم دی دا په دې دنیا کې اوسیږي د خوراکونه د ضرورتونه الله پوره کوي د دې لپاره الله دا ګلونه پیدا کړی دی مثال د دې لپاره دا فضا دا په دې کې دی خپل زندگی تیری او دا بګ چې کوم دی دا بګ په خپل ځان په خپل وجود خوشاله دی چې شکر دې زه الله بګ پیدا کړی ما ٹھیک شو کنه راځي چې دې دا سبق وایو اینڈ وین دا رین هډ گون اوی او چې کله باران ودرېدلو باران څه شو ودریدلو یاد ساتي باران چې کله ودریږي کنه دا غینه بعد د مرغۍ او د انسیکس حشرات او دا زر زر واپس راوځي او خپل خوراکونه او خپل تلاش پسې ګرځي ګرځي کنه نو کله چې باران ودریدو ان وین د رین هډ ګون اوی او د ماشومان دغه فطرت ته ماشوم په باران کې نه کینی او بعض وخت باران تیز نه سړ تنه چې باران ودریږي بس سم د سر راوځي بس ماحول ته به بار راوځي او منډه تړلې وي دغه سیده کنه وګوره and sun was shining everywhere rain had gone chalna ya khatam hona chikala baran khatam sho ya udri do ave chalna gan ave khatam hona and sun was shining everywhere aw nwar har taraf ta chamkedal shuru shu chamakna shining everywhere har jagah i ran out on the walk to play no زه بهر راووتم چې لګي لوبي وکم ماشوم دی کنه آی رین اوټ آن د واک ټو پلے بهر راووتم چې لګي لوبي وکم ان فاوند اور پایا ویکت ا لټل چوٹا بګ کټمل واز دیر و چې څنګه باران ختم شو نور راوخته بس زم راووتم چې لګي لوبي وکم نو سمې ولیدو یو کوټه کټمل غنی مې ولیدو یو انسیکټ مې ولیدو او بس هغه
ما اولی دو بیاسه چلو شو and he was running just fast او هغه دومره تیز روانو بیا as any little bug could run چې څنګه دا نور واړه واړه کټمل ګرځي څومره تیز ګرځي بس عمر تیز روانو څومره چې طاقت عمر تیز روانو until he stopped for breath at last تر هغه پورې تب تک until مطلب تب تک تر هغه پورې stop for breath سانس لینے کے لیے ایٹ لاسٹ آخر کار آخر کے لگ ساغستو لو ادرے دو آل بلیک اینڈ شائنی ان دا سن آل بلیک اینڈ شائنی در دا ٹول بدن سشیو در دا ٹول بدن دا سے پڑکی دو اینڈ بلیک او شائنی تک تور او چمک بلیک کالا شائنی چمکدار ٹھیک شو اینڈ دین ہی چرپ ا سانگ ٹو می او بیا ماتا وہ یو گانا بندی ویلا چرپڈ انسیکس چې دا چو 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 چر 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 دا کوي کنه نو د دې اواز ته ویلې شي چرپډ چو چو کرنا چرپ معنی وي دا بچیا چو چو کرنا یا چهچهانا مرته ویلې شي پرندې چهچهانا کوي شهیده خا اینڈ گیو هیز وینگز ا لیٹل ٹگ ٹگ وی کینچنا کینچنا کاف ہی ی نون چی نون الف کینچنا او دا خپلی وزر لگی دا سی راخ کلی رانی غی غندی کلی and that's the way he showed that he او دغا طریقوا چه اغا خپل زان he showed دکانا that he چه دغا was very glad to be a bug glad خوشی خوش یا خوشی او دا علامت دی دا exclamation دا خوشحالی علامت دی دا آخر که کاری تا بچیا دا علامت دی ما سرا نو مارجوری باروز د چې کوم دا غزل لیکلی دی یا نبز می لیکلی دی نو د دې معنی دا ده د دې مفهوم د ټول غزل دا دی چې څنګه باران ختم شو پرندې یو حشرات دا راووتل نو یو ما او یو کټمل جوړ ډېر تیز روانو زمور بس روان شوم چې مې کتو هغه یو ځای کې ودرو سای غستا سای غټه غټه کوله او د خپلې وزرې مزرې لګلې سې رانې غې کړې خوشحالۍ نه یعنی دا مطلب و چې زه کټملې ملا پیدا کړی ما او زه په دې خپل بدن باندې خوشحاله یم پوه شو کنه نو یاد ساتي الله چې څه پیدا کړي هغه په دې کې د الله حکمت دی او د دې دنیا ته د هغې ضرورت دی یو مچانو والا کیسه ما تاسو ته کړې وه یو ملک نه مچان ختم کړی شوي بیا هلته بوی پیدا شو بعد د هغې نه بیا مچان د نورو ملکونو په پیسو باندې راوړل ښه پوه شوې کنه بچیا پر دنیا یو سیزم ختم شي نو یاد ساته نقصان په دنیا کې پیدا کیږي نو الله چې کوم مخلوق دی دنیا کې پیدا کړی دا بې فائدې نه دی پوسټ ریډنګ ریډنګ کے بعد هیو یو ایور هرډ دا ساؤنڈ آف اے بگ آپ نے کبھی سنا ہے کسی کٹمل کا آواز کی آواز دیکھو کٹمل آواز ہم اوڑے دلے چرتا بولے رشپی داغا کرڑے لگے کہنا چو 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 جیسے کہیں کہنا مجھے آوازوں نے دی کہنا ہاں ڈڈ یو لائک اے پوئم دا بگ تاسو دا نظم خو لگے تو خو ہم شو دا بگ وائل ریڈنگ پلتے وقت آل آر آل بگز ہارم فل ٹول بگز نقصانی دی نہ بچے ٹول بگز نقصانی نه دی بعضی بگز داسې دي لکه مچۍ وغیرہ انسیکټس چې هغه پولینیشن کوي ټیک ده بچیا پوهیږئ راځئ چې پیری وایو دا نظم به څنګه وایو اینڈ وین دا رین هیڈ گون اوے اینڈ سن واز شائنگ ایوری ویئر آئی رین آؤٹ آن دا واک ٹو پلے اینڈ فاؤنڈ اے لٹل بگ واز دیئر اینڈ ہی واز رننگ جسٹ ایز فاسٹ ایز اینی لٹل برگ کڈ رن انٹل ہی اسٹاپ فار بریتھ ایٹ لاسٹ آل بلیک اینڈ شائنی ان دا سن اینڈ دین ہی چرپڈ اے سانگ ٹو می اینڈ گیو ہز ونگز اے لٹل ٹگ اینڈ دیٹس دا وے ہی شوڈ دیٹ ہی واز ویری گلیڈ ٹو بی اے بگ ونگس ستوئی بچیا پر وزاری ٹھیک شو ہاں راضی چی ددی مشک کم ایک تا ایکسرسائز چی کم دے دا بمونکو کو خدا ببل ویڈیو کیوں کو اس تاسو ته د دې سوال نه صرف زکوما چې په دې باندې تاسو پوه شي او خپل کاپو کې ځان سره ولیکي یا د دې نه فوټو سکرپټ واخلي او د پرچو د پاره ټیسټ د پاره یادوي خو چې دا ستاسو د یونټ 1 ا ټاینی کریچر ا ټاینی کریچر نو تاسو ته لیکلی شئ چې ایک چوٹی سی مخلوق لیکلی شئ ورته دلته موږ سره ځای نشته دی بهر حال د دې معنی ده ایک چوٹی سی مخلوق او د بگ کټمل راځي سوالونه ته آنسر دیز کوېسچنز وټ ډیډ د پوئټ فائنډ آن د وے د شاعر په لاره باندې څو کتل چې کله باران ختم شو د پوئټ فاؤنڈ ا بگ آن د وے نو د شاعر یو بگ یو کټمل وکتو ٹھیک شو
دویم دی why did the bug give his wings a tug tug له له هانا یا کینچنا دی بګ دی کټمل خپل وزر ولی راخ کلی وی خوځولی to showed his glad to be a bug چې دا اوخی چې زه الله په دی باندې خوشاله ما چې زه یو کټمل ما پوښ وکنه خا بیا دی why did the poet go for a walk وی شاعر ولی دغه نه بعد دو باران نه بعد بار وته یا چاته to make himself fresh چې لک فرش شي لک ځان فرش کی and see the nature او قدرت لګو ګوري چې الله دا نظاره وګوري باران نه بعد هر سړی رمزه کی خسته تازه تازه کړي بوټي باندې وب پریوتی ها نغه پکې دا دغه مو کته باغ خبرې دې ګرسته سوال راځي naming words څه ته بچیا هر هغه لفظ چې هغه نوم ظاهري نوم د یو سیز نوم ظاهري هغه ته وی naming words هغه الفاظ ته سوې naming words words which shows nouns are called naming words هغه ته موږ سوې naming words ها لکه دا دین یو دی علي دا یو نوم دی کنه ها جمله په جوړول غواړی تاسو کتاب کې نشته ستابه ورته زوې ما علي از مای الډر برادر علي زما مشر ورور دی دویم پېښور وی لیو ان پېښور موږ پېښور کې اوسېګو پنجاب پیپل اف پنجاب ار ګوډ د پنجاب خلک وی خري ګوټ بکری دی آی لایک د میټ اف ګوټس زوې د چیلو وخه په شوق کرم خو خمه ده بلون کلر اف بلون از پینک او د غبارې رنگ وی څنګه دی دا پینک دی ګلابي دی نو دا سوال هم بچی تاسو حل شو ټیک ده د دې نه بعد موږ ستاسو په بلې ویډیو کې د دې د ایکسرسایز د ګرامر حصہ د پکې خالی ځای نه دی دا ټول موږ تاسو ته په بلې ویډیو کې کوو د ځان خیال ساتي بچیا موږ سره اوسئ موږ په دې چینل کې تاسو ته دا ټول د اول کلاس نه والا پنځم کلاس پورې بلکې د اتم نه هم لسم یو لسم دو لسم بیولوژي هم په دې کې شروع کړی دا ښه باقي د نور کلاسونو باندې د شپږم او اتم دا به ان شاء الله وخت سره شروع کوو خو فل حال د اول نه پنځم پورې ټول سبجیکټس په تاسو ته من خایو دا ایکسرسایز دا سبقونه غزلونه نثر او هر څه به ان شاء الله موږ تاسو ته پدې کې کوو د مور پلار دعاګانې اخلي او دا غوي خدمت کوي موږ تم دعاګانې کوي ښه د بادو بریالي اوسئ الله حافظ